د مولانا پل رحمان نغټ علم نشتا کپ زما اور کپ تعویز کار کېدل کرسی به د مولانا پل رحمان وې کپ تعویزونو ودونه کېدل پ تعویزونو ودونه کېدل په دې سیمه چې کم غټ سرمایه دار دی کنه دا غی لونه بستا سو خزی وې خدا پیران نه دی ته پیران مو ادم لیاتو والی دا جاهلان دی دا عوام گمراه شو پدی تعویزونو پدی باندې ته دی یقین جوړ شوی دی اوس د جمعات مفتی له بوزا اب په دمو دا یقین من راضی کستا خوال را لو تا په اسی دا چلو کو جی نه بس ابو ټیک شو پیر صاحب سبا بیا راشم مختار بابا جی دا کارم به تولې دی ها څنګه به تولې دی جی تا پرې دی پر دی کور نو رانه وای نو کور نه خو چل نه ورانم کور دا نن سبا چې کوم دی کنه دا معاشره تاسو تباہ کړه یو من جی په معاشره بربادولو کې ستاسو ډېر غټ لاس دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو شاهد خان شاهد ایم د پریاټ ټی وی نن بیا د یو نوی پروګرام سره حاضر ایم په یوشتمه صدی کې نور هوادونه مخ پړوان دي زی مونږ پښتون لبد مرغه د یو بل سره دښمنۍ تربګنۍ تریخه لرو په دغه کې زیات کمال د عملیاتو تعویزګرو هم دی دا وخت موجود ایم د خوازخیلې په چالیار کلی کې چرته چې عملیات والے د غی سره به مرکه هم کو راځي چې ورزو د سره خبره تر وکړو خبر زما خبر ما تا ته راي ولا ٹھیک شو تما ته ونه چې پد سي زما خبر تا دې شهر دې مونږ ګرځول مليانو چې شهر دې ټیک ته ما ته راي ولا یو خبره ما هو تا ته زما زما خبر زما خبر نه ما خبر اوره ته تا دې مونږ ګرځول ټیک ته ځو ما راي ولا مختار ته کوم زستا ریکارډینګ درولې کوم تما ته وی چې را ما شونی صاحب ما چې کو پد شهر دې ویری جو رات زه تا ته درولې بل دې ما خبره تا ته ما چې را ما یو جینې خو خدا واز شوی دا وزیر بل نه طلاق هغه ته هغه ما ته هیڅ خاط نه دی کړی دا چې یا کوم یا نه کوم کوم ته ته راشه دا خبره دې کړه ما ته غلط دی دې زما په سوچ باندې پیمان چې تعالی مونږ زم نه کړی تا ته پیر د معنی پته شته چې پیر سمانه السلام علیکم وعلیکم السلام جی مختار بابا څنګه ښه خیر ده الله شکر ده شکر ده ټیک ټاک صحت مو خره خیر ده الله شکر ده یاره مختار بابا زمو خو دې نو خار یو زمو نه شان دلته سخپل دي تاریخ پل دي په شانګله کې کنه جی جی تاسو دا نمبر را کړو زمو یو مریضم دی یو مسله بلم ده نو ما کې تاسو یې کولې شي ښه مسله ده جی یاره یو خو د دې مریض مسله را پدې دلته لکه دا خلک تیرو لیمان له لاړ ټول چې په دې تعویزونه دی او جادو دې په اوسه پورې ختم نه شو بل مسله درشته ده مریض سلم دی د مریض شیراز خان شیراز خان جی جی او د مور لمی د مور زه ګورم چې تا ته جواب یې ماخه او یو مسله بلم ده کنه جی جی یو بل د جینې د خو هغه واده شوی د نو زه مچ یره کبیته مغه طلاق کینو زه کوم دا چې بسوش
دوبارہ تکلیف کیوں نہ مور میں شیراز مریض در بولے سر جی بریکوٹ بازار کی بکی گی نما سر بجی کہنا زنانو سر جی نو التاز کسی کے دل ملاقات جی زمنګ دې که هم کې دې شو خو زمنګ ځینې مال د مریضانو لټه مرکل له بل ته زم مټ کنه د مریضانو لپاره مریضانو چې کوم خرچه دا به موږ در کو زمنګ د مریض لګ مشکلاتو کې دې کنه ها خیر ده سبا ورځ ور کې تاسو څومره غواړئ موږ په ډبل در کو یاد کرو چہرہ جی مختار بابا لسم رمو دیرا سے عملیاتو کار کوئی جی اتل لسکالونا دا تل لسکالونا جی ہاں سس کار کوئی جی کارونا خمن کو ٹھیک تا د بیماری کو زیات تر خا د بیماری او جی د کمو کمو بیمارو کارونا کوئی جی من د زیل کو د بیماری کو ٹھیک تا معشوم جاڑی زیل کئی یا نور داسی مین محبت شی د غم کو کارونا اللہ رب العزت کئی خو من خپل کوشش کو اسنګ د مین محبت د مینې محبت لگا یو خوروغه د چا سره ورانې یو اغه شي یو د چا رښتنه کیږي اغه د پاره شي ټیک ته نو الله رب العزت کوي یعنی چې کوم رښتنه کیږي او اغه ستا پکیر خو کیږي بالکل الله رب العزت کوي خسته پکیر خو کیږي بالکل الله رب العزت کوي په تعویذونو کې سلی کی جی په تعویذونو کې ستا تعویذونه خو مونږ خبره برولې کو سو کې اسې د غره اولو خو الله رب العزت دې خلکو کار کوي اسې پکې سره ولي نو بس د قینسې په کولې کو الله پاکي کار کوي خو په انسو باندې کار کوي بالکل الله کار کوي ویزونه په سلی کوي ته ویزونه خو په زعفران هم لیکي په مشک هم لیکي په عام سی هم لیکي اردار چا خپل خو خد چې پیسې لیکي بن خو په هر څه باندې لګو خو په هر څه باندې لیکي او پیریان در سره شته خپيري خپيري را سره نشتی پیریان شتی سو پیریان دی در سره نو دا خو ماتم پته نشته خوشتی خشتی او پتر رته نشته جی غیبانه دی رسې غیبانه دی د سر ویختو مثال دی ښکاری نه چې سو دی او سون دی او دا الله مخلوق دی کنه او دې چې مل مان را شغیل ته دوه ور کولې شي کنه نه ور کړی کی کنه خ پیریان چاله نه ور کولې کی نه گدا سو کوی جو ور کړی کی گدا درو دی او په پیریانو سره کار کوي پیریانو باندې خو بس د قناس را سره هغه سکارونه مارونه غونه کوي کچر تکارونه کوله ما وبزند د پاکستان بچا کړو کنه یا رمانم دی پیریان کار مار نه کوي نه دا کوم خلک چې په تعویذون رو باسي دوی ته سوي نه دا خو دروغ دی دا تعویذ نه راويست تعویذ نه خو په یو دغه کوم نه راويست کیږي او کده لاس سپایانه کې جو جدا خبره ده خدای لاس سپایم پکی جی ستایز ده زما از نه ده خو خلک کوي خو خلک کوي او اسی که مونږ هم دغه طریقې زده کوو خو دل شي مونږ ته نو جسو کې کای غیته د خو دې شي او بل پیریانم پاسه پیریان څنګه پاسول مطلب لکه اوس پچا پیریان نو پیریان خو جی ګوره پیریان کې خو مسله ده کنه چې لکه پسل کې 80% چې کم دی دا دروغ دی پیریان مریان نشته په خلکو ها پسل کې 80%
دا دا ډراما دا دا ډراما دا دا 20% شته دا 20% چکم دي داشتي په دې 20% کې هم بیا دا 10% چکم دي د مرګي یو قسم بيماري د رګ بندي ها نو دا هغه مسله دا 10% چکم دي داشتي بیا دا 10% شته دا 80% ډراما چې کې دا سړی کې کې زنانه کې دا خو زنانه هم کې سړی هم کې خو زیاتره زنانه کې دا ولې کې پیر سي دا په دې وجه کې چې یې په کور کې د خاون سره نه لګي یا د خواغې سره نه لګي یا جدا کور غواړي ټیک ته یې د خپل یور سره نه لګي یا د اندرور سره نه لګي نو په دې وجه ځان له شر شه د بزن باندې د غره ولېږي دا سی وای اسی ګوره دا 80% خو تاسو ډېر غټ کسٹمر دي نو ټیک ته دا خبره دې سیدا خو لکه دروغ زما په خپلم نه خو خو د بلم نه خو خو ما د جکسر راشي نه زورته مده مکوا ور پیر سب چلو الکه نه دا باغ دی پدی کې پیدا نو کو نه دا باغ زما د خپل لپلار د نیکه دی الکه دی رښتیاوي ها لکه پدی کې سشته نه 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 اسیا واده اسیا واده ما خو مال بم یو دوارا کینو ای مایکو کې مروستړي کو نه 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 دا اسیا واده اسی پیر سی په 22 کې کمالی په 22 کار کیږي چې یقین پیولې بن کیږي ستا خو په یقین شته بالکل به ما بشته ته به چی کیږي په بالکل به کیږي زینه منم نہ کیږي به اوس وره کنه د مولانا پل رحمان نغټ علم نشته کپ زما وره کپ تعویز کار کیدله کرسی به د مولانا پل رحمان وې کپ تعویزونو ودونه کیدله په تعویزونو ودونه کیدله په دې سیمه چې کم غټ سرمایدار دی کنه دا غیلونه بستا سو خزی وې اوس دا راته وې چې تا خپل واده په تعویز کړي کنه بالکل کړه مې ده خلک ځان لغه به کار کوي نزان لبینه کوي نبل به بشاله کو تعالی به کوم سو او په تعویز کار کیږي بالکل پی کیږي 100% پی کیږي د خلکو اوس غدلته پیریان نشته کنه مونږ ته سو نه وي دلته کې پیریان ست پیریان خو ځان ګوره څنګه چې ته انساني مخلوق د شغل له الله رب العزت مخلوق ته نه تاسو لکه خطرناک خلک یې کنه نه نه مونږ په هغه خطرناک کې مونږ نه یو کنه خا مونږ خو ګوره د بيماري دغه کارونه کو لګا شر شدت مونږ نه غواړو ټیک ته د ځینې کسان خو چې کم دی وایي چې پتا پسې در لګم دا چل کوم نو هغه ډوک پوک دی و د غیب علم خدای الله د ذات سره دی تاسو ته څنګه پته لګی چې په د پیره دی په د جادو دی په د مرګی دی دا معلومات تاسو ته کم ځای ناراضي جی د غیب علم ستا خبره بالکل صحیح ده چې د غیب علم چې کم دی د الله سره دی ټیک ته خو مونږ په دې ابجدو باندې هم معلومو او په سورۃ الناس او په سورۃ الفلق باندې هم معلومه په سورۃ الناس سورۃ الفلق باندې موږ ولو بدم کو نو هغه بخپل ذایقه چنج کی چې ذایقه چنج کی موږ د مریض نه ته بوس کو بخپل ورته داس نه شولې چې پتا تشتی یا نشتی خو موږ د مریض نه ته بوس کو د یو بو د خون څنګه دی چې هغه موږ ته هغه مطابق وي د یو بو خون یا د خاورې په شان دی یا تاریخ شو دی یا د چنې په شان دی یا زړه په زړه ده نو موږ ورته د هغه مطابق بیا وایو ها لکه بس چې پابجدو کې رااله نو بس په ابجدو کې خو مونږ چک کو د ابجدو دا هم چک کو خو د سورۃ الناس او سورۃ الفلق سره هم چک کو ها مختار بابا جی دا کارم به تولې دی ها څنګه به تولې دی جی تا پرې دی پر دې کور نه ورانه وای نو کور نه خو چل نه ورانم کور دا نن سبا چې کوم دی کنه دا معاشره تاسو تبا کړه یو من جی په معاشره بربادولو کې تاسو ډېر غټ لاس دی ها جی د خلکو ایمانونه خراب شو گمراه شو شر طرف ته روان دي هر سړی را روان دي چې بس پیر سیب لازم په ما بچا سکړي کین ګوري خپش یم تاسو لر رواني په خوا به جنکی مټی زیتل وسه لکان د کور تختی کالک خپش یم پیر سیب لر روان دي تاسو پیران نه خو مونږ پیران کړي مونږ جاهل یو مونږ پیر ته نو ګورار سړی راځو دا پیر دی د معاشره په تبعه کې تاسو ډېر غټ کردار دی دا عوام گمراه شو پدې تعویزونو پدې باندې ته دی یقین جوړ شوی دی اوسې د جمعات مفتی له بوزا اب په دمو د یقین باندې راضي کستا خوال را لې او تا په اسې دا چلو کوچی نه بس ابو چې ټیک شم پیر سیب سبا بیا راشم خوده ته ګوري دا کارم به تولې دی دا پرې دی جی قدرمنو دوی خپل هم وي چې د خلکو یقیدی خراب دی خدا پیران نه دی ته پیران مو د عملیات والی دا جاهلان دی دی کار نشی کولے اجی قدر منو زما مقصد هم داده په دې معاشره کې چې کم شرک روان دي او کم ګمړای سره موږ مخ یو اده خلک تاسو ته مخه مخ کو آیا پیریان کار کوي آیا تعویز کار کوي آیا په معاشره کې د دې خلکو کم کردار دي معاشره ته څه نقصانات دي
نو داو زمنګ نن نه پروگرام داو مختار بابا خو الله دې مونږ تاسو ته هدایت وکي دراتلون کې پروگرام پورې ما شاید خان شه اجازه راکید الله پامان مختار بابا مونږ نه نزو جی خدا کار دې بتوله دې توبه استغفار شه خان جی زما کار خو په خپل نسبت باندې برابر دی ټیک ته چې دا خلک لکه وستا بس یو سړی راشي تا نه پرېږدي مجبوره کوي دي نو خامخا ته به ور لکی که نه ځغلی خو د کور نه کنه د پښتون خوشن دی چې میلمه رادن نه شي نو میلمه خو د کوره نه شي ویستی که نه او بل سپی وساته دلته چې یو قسم دنه رانه شي ښه نه کنه د پښتون شان دی که نه چې میلمه څنګه به وځغلی لکه وسته راغلی ته زما میلمه یي نو زه تا ځغلولی شم کوره زه خو ستاسو عکاسي د دنیا ته خیم چې واوړی د دې خلکو نه دا هیڅم نه شي کولی زم دې خلکو ته ویم تم ورته وایې چې مه راځئ کینې کور کې په قلار ووایه دې خلکو ته ګوره چې کم سړی راځي دا هغه خپل یقین دی کم نه راځي دا هغه خپل عقیده ده خو زه خو دا اوس هم ویمه او بیا هم ویمه او سل کاله پس پهم ویم چې کار الله ربالعزت کوي زه خپل کوشش کوم او کار الله ربالعزت کوي کم چې بې نیازه دی دا کار پرېږده ها جی بې تولې دی ښا جی لاړو دنه ها ټیک دی جی زما عزتمند و مسلمانان ورونو دغه ویډیو تاسو وګتله په مقصد به پوه شوې تاسو خو لیکن مختصر وضاحت تر ته زه د دې ویډیو کوم چې دا سرنګ کہانی وه دا داسې وه چې شاهد بای زما سره رابطه کړې وه چې قاری صاحب دلته یو پیر دی په سواد کې هغه له ورزو ځکه چې ما او شاهد بای دا یو عزم کړی دی انشاءالله چې کم خاص کر په دې خیبر پښتونخوا کې کم هغه خلک دي چې کم خلک د خلکو سره دوکې کوي یا دارنګه چې کم دی په نوم باندې پیران دي یا فراډ والا عاملان دي یا جادوګر دي نو انشاءالله دیو پسې به مونږ ورځو د دیو مخنیوی به مونږ کوو دا به د خلکو ته او د دنیا ته به انشاءالله تعالی چې مونږ خیو د الله په فضل سره خو لیکن بیا مونږ د ده خواله ورغلو هلته کې د ویډیو یادارن چې کوم دی ټایم لږ بیټایم او ځکه چې مونږ ډېر ناوخته ورورسېدو خو لیکن هغه خبره بیا تاسو خپل هر څه ولیدل ویډیو تاسو وګتله خو زمونږ په دې ویډیو کې مقصد دغه دی چې که چېرته کې تاسو ته په مخه باندې یا تاسو سره یا ستاسو په ګاونډ کې یا ستاسو په کلي کې داسې یو څوک وي چې هغوی فراډ کوي یا مطلب د خلکو سره دوکې کوي یا په دغه د پیر په نوم باندې ناست وي خلکو له تعویزونه ورکوي ناجایزه او دارن چې کوم دی د خلکو مالونه خوري په ناجایزه طریقې سره نو د هغې په ثبوت سره چې کوم دی د هغې څه ثبوت مونږ ته راکوي انشاءالله تعالی خاص کر دا فریاد ټی وی چې کوم دی د شاهد بای والا د سره بیا رابطه کوو انشاءالله مونږ به د خاله ورزو مونږ به د شکل به انشاءالله تعالی مونږ د ټوله دنیا ته خایو.